د اسرائیل او فلسطین ترمنز نارامي او اخوډه په نړیواله کچه د رسنیو پاملرنه ځان ته راړوي، خو په دواړو خواو کې هغه پر امنه هلې ځلې چې د سولې لپاره ترسره کیږي په رسنیو کې نه لیدل کیږي. نو همدا وجه وه چې په 2003 کال کې د رونیت اونی په نوم یوې امریکایي یهودې د جست ویژن یا د عادل لیدلوری په نوم یوه غیر دولتي مؤسسه جوړه کړه. We use media essentially by creating films او دا قصې د هغو باجوړتو خلکو قصې دي چې دواړه خواوو ته له وسلو پرته داسې هلې ځلې کوي چې موخه یې په فلسطین کې د اسرائیل د ولکې ختمول او د سولې راوستل دي. زه په ټول تاریخ کې د ټولو یهودانو حفاظت او ساتنه کوم او هغه ټول چې په موږ تیر شوي دي. زه تیار یم چې له دوی سره خبرې وکړم، د دوی له ځنو سره، د دوی له هر یوه سره او د دوی له ټولو سره. په یوه مستند فلم کې چې آن کاونټر پاینټ نومیږي، په فلسطین کې یو یهودي ناقل، یو غمدرلی فلسطینی او د دواړو خواوو نور کسان ښکارېږي. دوی د خپلو غمونو په هکله خبرې کوي، خو بیا هم سولې ته هوډمن ښکارېږي. موږ د دوی په کیسو باندې تمرکز کوو او موږ د دوی د هغو بریالیتوبونو پر نمونو تمرکز کوو چیرې چې خلک واقعا د حالاتو په بدلون بریالي شوي دي. د جست ویژن وروستی فلم یعنی بدرس جایزې هم ګټلې دي او دا فلم په ټوله نړۍ کې کتل کیږي. په دې فلم کې په فلسطینیانو باندې د اسرائیل د ولکې مستقیمې اغیزې لیدل کیږي، خو د همکارۍ زور او د هدف د لاسته راوړلو لپاره د سوله ییزو هلو ځلو زور او ورسره د ښځو رول هم پکې څرګند شوی دی. تاسو نن یو سوله ییز مارش ته رابلل شوي یاست. دغه مستند فلم د فلسطیني ټولنې د مشر عیاد مرار کیسه کوي. هغه په دې بریالی شو چې په لویدیځه څنډه کې د خپل بدرس نومي کلي خلک له اسرائیلي ملاتړو سره یو ځای کړي او خپل کلی د اسرائیلو لخوا د هغه دیوال څخه وساتي چې د دوی کلی په دوو برخو د ویشلو له خطر سره مخامخ کړی و. د مرار لور التزام چې په هغه وخت کې 15 کلنه وه دا تحریک پیل کړ او د اسرائیلو د بلدوزرونو مخه یې ونیوله. په بدروس کې موږ د عدم تشدد هلې ځلې پیل کړي. موږ پوهیږو دا یو اسانه کار نه دی، خو دا زموږ فرض او حق دی چې د ولکې خلاف هلې ځلې وکړو. له بدروس وروسته 15 نورو کلیو هم دا ډول هلې ځلې پیل کړي. بدرس فلسطینیانو ډېر وستایلو او د اسرائیلو سترګې خلاصې کړې چې په ولکه سیمو کې د سوله ییزو نوښتونو څخه بې خبر وو. یو فلسطینی الاصل امریکایی ایرن نصیر په بیت المقدس کې د جست ویژن د دفتر مشر ده. هغه دا باور لري چې څومره ډیر چې د دوی فلمونه ولیدل شي هغومره ډیر به ګټور ثابت شي. د هغو هلو ځلو په هکله چې اوس روانې دي او چې څومره معلومات زیات شي، زما په فکر هغومره به مرسته ورسره زیاته شي او د سولې د خبرو لپاره به فشار زیات شي. هغه په دې باور ده چې په مقدسه خاوره کې سوله هغه وخت راتلی شي کله چې د دې ځای خلک پرې باوري شي. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.